استاد مولک استور د سبا هر خوا عیان دے گران دے پہر چا گل مولانا سیب در قدر دان دے گران دے پہر چا گل دا نظمی کلام په ډیر درناوي سره محتمم مدرسه دار العلوم الصفا عنایت کلی مولانا فضل الرحمن صاحب عرفي ګل مولانا صاحب ته ډالۍ کیږي د ذل باجوړ چې فرمایش کوونکي ملګري دي ابو طلحه رفیع الله وحید الله جیولرز فضل هادي رمله ماشومه او خصوصي فرمایش کړی دی عباس علي عرفي ګل په आवाज د جمیل فانی د نظم نمبر دی 3987 د هوم سټوډیو پروډکشن سوات لخوا وړاندې کیږي د رابطې نمبر یاد لرئ 0346 9414 470 پہر چا گل مولانا استاد مولک استور د سبا ہر خوا عیان دے گران دے پہر چا گل مولانا سیب در قدر دان دے گران دے پہر چا گل مولانا استاد مولک استور د سبا ہر خوا عیان دے گران دے پہر چا گل مولانا سیب در قدر دان دے گران دے پہر چا گل مولانا کلی مدرسی لری بشمیرا او شاگردان لری پزل باجوڑ عنایت کلی کی نمرو خان لری کلی مدرسه دار العلوم الصفا شان لری مشر محتمم د مدرسه پمونگ گران دے استاد مولک استور د سبا ہر خوا عیان دے گران دے پہر چا گل مولانا سیب در قدر دان دے گران دے پہر چا گل مولانا طول ورځ درسونه کوي تلا د دین خدمت کوي ډیر قابل انسان دی په والله چې ډیر مهنت کوي واړه شاګردان ورسره مینا او محبت کوي تل د دین خدمت ته وقف کړي او د خپل ځان دی استاد مولک استور د سبا ہر خوا عیان دے نمی مولانا فضل الرحمن سے در قدر دان دے گران دے پہر چا گل مولانا بنا تو تدر سنا داخری او درجی کوي بیا د هلکانو پیرډونا او ور پسی کوي بیا خپل کلیوالو ته درسونه هم د مزي کوي ډیر زیات مهنتي او ډیر قابل کل انسان دے استاد مولک استور د سبا ہر خوا عیان دے نمی مولانا فضل الرحمن سے در قدر دان دے گران دی پہر چا گل مولانا یادیگی پنام فضل الرحمن مولی سیب گرانا دے گل مولانا سیب دخ کلے نم د پہچان تلکڑی روغی جوڑی او جرگی کڑی پا خشان ڈیر د خدمات دی بہادر مردی میدان دے استاد مولک استور د سبا ہر خوا عیان دے
ګران دی په هر چا ګل مولانا صاحب ډېر قدردان دی استاد مولک استور د سبا ګران عباس علی سبی خستا شاګرد خاص دی کړه مهنت ور سره تل ډېر په اخلاص دی تل د دین د زده کړې په تکلا خلق را اخلاص دی په مینای خودلې پاک حدیث او هم قرآن دی استاد مولک استور د سبا هر خوا عیان دی ګران دی په هر چا ګل مولانا صاحب ډېر قدردان دی ګران دی په هر چا ګل مولانا